د رانو لیدونکو سلامونه او خیچاره زه ډاکټر به جسمانی په ما شومانو کې د یو چلان د پراختیای یا بدلون او د خوي او عادت جوړول لپاره د لا بیل تګلار آزمایل شومیدل شرایط ته په پا پام کې عقیق توپی کړی هغه تګلار چې وران په دې ویډیو کې ور باندې وغه کې د ري بنسټیز برخلري او د ري واړه برخلري او ځای او ګټ کارک لمړی برخه هغه کارونه خبري او کساداي و ويم زمينه سازيده چې موګي دي و چلن يا کلن لپېخېدو يا ترسراين د دماغ د ديل لپاره چکوچ په ما شومان کې د خپل خواخي او پزړپور کارونو کلورو يا چلندونو د پېخېدو يا ترسرکېدو احتمال ورک او يا د هغه کړنو يا چلندونو د پېخېدو احتمال راچې کلچه نه مو دا کارونه چې د چلند بدلون په وګدا لار کلمړای ګام دی نو پیلیز یا سريزي بول ورپسې برخه هغه کډوړه یا کارونه دي چې کوشي ځان هدف یا د خپل خوخي او مخ چلندونو ته رسیدلې احساس دي درېمه برخه دی و چلند له بشپړې دوغروسته تر سره کېدونکي کارونه دي چې پایلې بولو په پا انګريزي کې دغه درېواره برخه یعنی پیلیز چلندونه او پایلې د اي بي سي په نوم لاندو دي چ ایل انتسیدنتس بیل بیهیویرز او سیل کانسیکوئنسس څخه اخیستل شوی د څنګه د چلن په بدلون یا پراختیا کې د پایليز او پیلامو اغیز لورای نه کوي مګر ک نو بيد خپل خوکه چلن یا په بل جره به هدف او نوخه تر رسیدل تر ډیره امکان نه لري لا کبرون د میچ یادونه پا وکړه په پیلیزو کې ګاند داسې چیزونه شامل دي چې کوو ویل شي یا وکړهل شي د پیلیزو چرنګون ته په پا پام د مخنو یو پنهکشو یو چلندونو د پی کې دوه احتمال وړ او یا ټیټ په د معنا چې پیلیزي د یو چلند پراغټیا او ود او یاد هغه د مخنیوي او تمدو دواره لپاره کاري د دی دې لپاره چې د پیلي زمانو او هدف در تلار پا پا او خان شي د ورځنی ژوند یو ساده بیلګه په پام کې نس مې را خپل مېرمن ته پناهز او خواږه جوابي کځ په اړتیا در باندې ګرنیم نور به حق هسه یا دغس جامی نه اخوند دات ک په اړتیا در باندې ګرنیم جمله دی ویلو داول ناز او حق حالت چې دغه خبره پکې کیږي یو پیليزه زمينا سازي یا لار اواري د پايليزه میړه ته اله ورکوي چې میرمن به د او د د مينې لپاره نور لغ خپل زیدې تیري او د پزړه جامه به اغوندي کداشي حکیا را میرمن د پايليزه د اغيز او د 500 کول لپاره لبل پايليز کار واخلي او و وایي کزه درباندګرانیم نوم پرې د چې د خپل خواکي جامه واغوند هیلاده چې په دې بلګکی د پايليزه په پا مانا او هدف رسیدلې و د مانیم چې په ورځنی ژوند کې به مو له دغه 30 جملو کړنو لار اوواري یا زمينه سازی څخه چې و هدف تر رسیدل اسانوي کار اخیستایي خو له بعد امرغه ډېرې میاند او کلرونه په ماشومانو کې د یو چلنډ پراختیا یا د ګرنلي او مطلوب خو سلوک او عادت د جوړېدو لپاره ورڅخه په ستراتیژیک او مخنطوګه چندان کار نه اخلي د چلان په بدلون کې د ری ډولپایلیزه اساسي او بنسټیز اریزه لارښوونه شي لمړی د دولي ساده او اسانه وختنې سپارښتنه یا لارښوونه دي چې یو څوک په مخامخ دول کوم ځانګړي چلان یادې کوم کار تر سراوي ته حد شي معمولا شفاهي او ويني زبنه لري لطفاً کتابونه د ټول کړه بوتواخی د وټړه هله پرسر کړه کوټي واغونده پر, پر شفاهي او ويني زبنه برسره فزیکی او بسری باندې هست د بلګې پټوګه ورایمو شموله وی دي دو د مخه غواکونه برش نو د واینایز یا شفاهي وقته پټوګه ورتوي مخ کې لدی چوي ده شي لطفاً غواکونه برش په د شفاهي وقته او سپارښتنه کې حقیقت جوات او څرګند دي چې باید ترسره شي خو کېدای شي هغه لاس نیول او لنډ یا تشنابته بوزي دغه تر لاس نیول او لنست بويل فزیکی نوخه او سپارښتنه حالت ته په ممکن دي بسري لاركوني او هتاونه پتوګه ورته دي غوخ برشولو پيخي وکړه او دي برش او کریمو په کارولو سره عاملا وروخه چغاکونه باید څه ډول برش کړي د ماشوم سترونه په ورتزني بهیر کړي دغه ډول شفاهي او وینوئي زلاركوني اوسپارکتن بيخي ډېرې کوي طول ورسره نه دي خونه ته ډولشه ډوډۍ وخوره کورنۍ دنده تر سره کوي ول ول وي دښا اوسن غونه او, او زرغونه نورې بیلګې د پایلیزو او پیلامو دوه يم ډول د مثبت امستنې پیژیدل په انګریزي کې پوزېټیو سیټینګ ایوینټس بول په دې مانا چې شرایط فضا یا چاپرېال په مثبت توګه داسې تنظیم چمتو او امستن کیږي چې په نام مستقیم ډول دیو کار کړي یا دیو چلن تر سرهوي ته لار هواروي او د مخشې چلن یا کار د پیژیدو احتمال بود. پلو یو مغازو هټنونو روختنونو اغلورو کاروباري ځایونو کې د چا پريال او فزاد مثبت امستن او تنظیمګرنې بیلګې بمولې دي چې پر مشتريانو او خلکو باندی د اغیز لپاره پام کوي ول شوې دي د ساره پټګه روحانه چیراغونه په اوري کې یه خا په جنې کې تاودا خو آواز ډېر نه کوي واګم پر دیوالونو جوړوډونې نقاشې او منظرونه کلي میزونه وړیا څوکونه او د خراغ لاس لارخونه او پیروپلور لپاره لاس پر تتر ولور کولی جامې پر تن خندان او خچلني او خوش برخرد کارمندان ټول د له لپاره د چ په موضوع کې مثبت خاطره ست شي بیا بیا ورشي او حقه سوکړی چې دوی په ګټه مګر د مو شومان پر وزنه او پر مو شومان کدی و چلند پر اخته او ودې لپاره هم رډيرو ترتیبات امستان او چمتووالی ته اړتیا نی. هر څه دی ویلو په ډول څرنګون او یا وڑان دی یعنی پوره اړلري. د همدې ویلو او د خپل مطلب د وڑان د کول او د طرز او څرنګون پر باندې ست ممکن وختن د همکاري او یوانه همکاري سبب شي. دغه نه همکاري د پایليز درې می باندې تن غوته کوي چې د منفی امستانې په خلیق بلل کیږي. english key negative setting events dot double pile is a panna ma khamakh to ga de wa chaland pekhido ehtimal ra chitawi aw de haga chalandono de pekhido ehtimal warawi che status na khawi de khabar utun de ya we khabare de kawlo baan aw alfaz de badan jaba de lasoon khural de star go harakatuna te ungo ghurzawal aw nur dir zarif aw bariktizuna de chaba ta pam ki wani wal مثلا یوازې تونده او ترخاجه به یا لهجه کوله شوم شون وحسبې چستاسلارګون بابه زوګنی او پامرتو نه کړی برسره پر دې ځینې خبره لکه زو د پلاریوم ته باید ځماوونه یوازې در توایندکور وکړه ته اولادونه او ماشومان انتخابون او انتخابونه محدودوي او ماشون سرغړاوي او نافرمانی ته تشه ترفی شارلاند را واستل غواخن پتروا ټنڈ او پتونډ او ترخاجبه امرونه لکه همدا اوس په یکیو کې ګټ نه کوي دا ډول امرونه هیڅ وخت په ماشوم کې د خو اوستاس او د خو کې چلندول نه مل نشي کېدای بلکې مشورات په ورز د سرغړاوي او نافرمانی په لور پیږي د خبرو باندې د راګل ورول او ټټول د کلیمات او الفاظ انتخاب او د بدن جبا کولای شي تاسو په خپل ما شمانو کې د خپل خوا کې چلن او خویت ورسوي او یو مورڅخه خورا لری بود د بلګه پټوګه ما شوم ته په خواګه جبا او خندان خپل ویل چې بوتان د پخو کړه کړه د واغونده ډیر احتمال لري چې د همکارۍ لامل شي مګر کچیر ما شوم ته په تر واټن ده او توند لهجه هم دغه خبره وشي چې دای شي هغه بله داره بوتون یا کړه واغوندي خو کله چې تاسو نه وایي نه‌ی اغوندي او یابې استوغتک پنتجکی دا ډول وختنه د منفی امستان برخه ګرځي او ماشوم حتی د ژوندون په نورو برخو کې سروراوی او تاسو د خبرو نه منل نه ته کوي کسبارختنه امرونه لارښوونه او وختنه واضح ترګند او مشخصي د همکارې احتمال لري عمومي او ټولیز اسپارختنه لکه اقیز لري مثلا واشه خنه د پاکره د موشم لپاره پر یو عمومي وختنه هغه سر ګرځنای کوي نه په هیږي چې لکوم ځای فایل او په کوم ځای فایل ته ورسی سړاولي پاککړي چې ستاسو ښاکښ هو کوړتاو وویل شي واشه په کوټا کې پرځمکا پروت ټول کولی غوند او د کالې پروتوکري کې وځل موشم په وځه ډول په هیږي چې څتر وختل کیږي تاسو باید وکړي او څو خپل کار تر سره شوی یا بشپړ بش شوی شمېرېشه بش. ضروری نه ده چې هر وخت د هر کار لپاره ټول جزئیات تشریح مګر کله چې دی ویل نوې چلن پرود او پراختیا کار کوي که به چې جزئیات په څو برخو ویشل او ور په ور لمو شوم وقته شي چې پنيک پدې له بل په پرموشن فشار ناراضي ځان به مجبور نګنی او مور پلان به ساوکا ساوکا خپل هدف پلوړ مرکزه د موسبات امستان د یوې بلې بیلګې په توګه څومره چې امکان لري ماشوم ته انتخابونه ډېر کړي کله چې انسان ډېر انتخابونه او ازادي ولري په هماغه کچې د همکارې احتمال لري مثلا خپل لور ته وایي د بونډیز ورڅه زرغون یا سور پړ نه دی واغند د زرغون او سور په ډيونې ترمنځ د انتخاب حق او ازادي د د احتمال خوراغ اکټلیکویچ ماشوم فورن لاشي او یو څه په خوشاله یو کوي کيوازه و وای ورشه زرغون پر ډنې پر سر کړ کي داشي ځان مجبور احساس کړي او زرغون پر ډنې پر سر کړ مګر دا همکاري نه مجبوریت کړي او مجبوریت تل د سرغړاوي کابل کړې ټول ماشومان یې خيل نوي د دینه هغوله پاره نرم او په خوګهجه په وختن او سپارښتنه کفایت کوي خود دین نور چې همکاري نکوي د وختن او پرمحل ورتد انتخابونه دی ورول اړیز نه وږي له وختن او سپارښتنو سره دلته فن د کلمه وزای کول یو بل غټوره فایل زده چې په ما شومان کې د همکاري روحیه پیابره وي ضروری نه ده چې په کور کې ټول او راز لطفان لطفان وویل شي او د کور موحال اون سراسر رسمي شي مګر د دوه دلیلونو له مخې دلته فنویل دیتا ورته لمړی کله چې وختونه یو سپارښتنه په لطفن پیلې تر ډیره د دی مور یا فلار غږ نرم او جب خوګاوي او په دې ډول موشوم هم کارایته حد شوی دویم د لطفن د کلمې ویل په زمینی توګه موشوم ته دائم اند... د انتخاب حق ورکوي موشوم ځان مجبور او تر فشار لاندې نه ګړي نو همکاري ته تهي په حقیقت کې دلته فن په وین سره په یوه حادثه دوی په ليزه کاری خو دلته فن کلمه کومه جادوئی کلمه نه ده چې په هر باندې ول شهر مروب اغیز کړي راوتل او رډسترګ را تروا تنگ بروسا چیر او وساد دلته فن د دل کلمې اغیز لاملځړي په یاد بولري وساد چلند پراختیا او ود په بهر کې یو منفی امستد چي د همکاري روحیه صفر کوي جنوميانډ او کلارونو ته دلته فن ویل سخت وی. پاسانه پا نشي ویلای ستونز پک نشتا مګر دوی باید وو په هیڅ د دې کلمه کارول کولای شي په ماښوم کې د همکاري روحیه لوراکړي او د یوې وسیله او وزله په توګه باید د وزله په بوختۍ مساعده تاسو باید ترکان بوختلې دلی وی چې لګان وسایلو ډکه هر وخت چې ارتیا محسوس کړئ بوختپرانيزي او پام وړ وزله انتخاب او کارو کړت مر د درسې باید مور خپل د وسایلو بقس یا بوخته بلابل وسایل ولري چې د ارتیا په وخت کې تری کار واخلي ځین وختونه د مرسته یا یو څملاتر راندیز یا بل غټوره پیلي زګل کی چې په ما شومان کې د حق چلند پکې دوه احتمال وړوي چې ستا سخه کی مثلا غړی ما شوم مو خوونځي ورکړی کورنۍ داند تر سره نور توای لطفای... لوتفیک لوتفان کورنئ دند دپایل ورشه کتابچی دراوړه زه هنکوله شم درس رمست وکړم د مرسٹ هودان دیز د دی یو مینا نو چلن او خزر ترګندویکوي ماشوم تحس ور کوي چواری غاری خپل وخت ورسرتیر پام او توجه ورته وکړي لبل خو ځین وختونه دی و کار یا چلن پین سخت وي لمه ماشوم سره لغت سم رست هغوی هڅوي چې کار پایل کړي رست تاسو رمست ترتیانلری تاسو کولای شي حقائق په مخ ته تطریک دی چې پاتې کارونه پا خپل په یوازې سر تر سره کوي او چې کله خپل کار بشپکړي پس ستراتیژیک او مخنه بنای وسته چې خپل کړی کار څخه لار ډیر خواند وخی د ستراتیژیک او مخن استاین په اړه م ځانګړي ویډیو مخکې خبره کړي هر مرو یو وګوري لاکډاون <سؤال> ننګون د مثبت امستنې په پیښو کې جواب لا هغه ده چې ماشوم بوختوي لاکډاون ننګون کولا شي د یو چلن د پیښې دوه او رامنستنې دوه سره مرسته وکړي او حتی د هغه د بیا بیا تکرار لامل شي په یاد ولري زومګ د پیلیزو په اړهږي ننګونی هم په کې شامل <سؤال> دي هدف دا دی چې ماشوم یو چلن یا کار څو څو ځله تکرار کړي چې په ورځنیو او په سر پیښېدونی عادت ووي او ننګه ونه د دې حالت پراماسته کې دوه کې مرسته کوي د بلګې په توګه که نشمو شوم 100 سیده خوخي کار تر سره کوي په خندا خندای وننګوي او ورته شرط تړم دوه ځلې نشي تر سره کوله یا دوه ځلې سر پر سر نشي کولای او یو 449 هیڅ مو شوم دا کار دوه ځلې سر پر سر نشي تر سره کول دا تصادفي ننګول نه دی بلکې لدی لارې غواړو په هدفمنه او مخنطوګه یو په نخښی چلن ته واده او پر اختیار ورکړه هر څومره چې ماشوم په عمر چلن یا کار ډیر تر سره کوي هغه موږ هم را جری عادت ګرځي او موه ته فرصت را کوي چې لنګاونو جر لاس وخل کله چې ماشوم ننګوي او ورتوي شعر تړند وځلې نشي تر سره کوله اکثره ماشومان په خندا او خوشالهي حتی کوي تاسو قانی کړی چې د بیاځلی تر سرهوي بی اجازه ورک تا سوباید اجازه ورکړي او بیا هم ستراتیژیک او مخنس داینه مهیروي راځي چې په یو بیلګه کې د یو کلار د وژلو بوخت ترانیزو او پاکښتا پیل پا زیوږی حاغورې خپل ماشوم د باندي بوزي د دی دل لپاره چې پاونوار چلن تر سره شي لږه وواځه او څرګند غښتنی استفادہ کمی او ماشوم تمشخصوي چې تباید وکړي د باندي ځمټو څ تاسو په زه هان کې د دې خبري مانا واضح او څرګنده د چا مشوم تشناب ته ولاړ شي بوتان توپ خو او کوټي واغوندي مګر مشوم ته هرڅه ګویندي هغه ته باید وبل شي د بوندزو تشناب ته ولاشه بوتان او کوټي واغونده او په دروازه کې پټه اوس کدا دواله وکټنې پر تلکلو د دویم هغې اغې ډیردې حغه په آرام او خګګه بچیدې تندیل غونزو او چیرې سره هم غږی لري ماښوم همکاري ته حسبي او دی خوي او چلن په بدلانکه لږی رول لوبوي لخونی څخه چې غوحل او فرمونه نه ساده روان هغه وکړه دغه وکړنه یوازې چې خوي او چلن شي بدلولای بلکې ستا او د ماښومان ترمنځ اړی کلمنځب موور پلار باید د وختنه او سپارښتنه پر مهال ماشوم ته ورنیده او پریورتیت شي چې مخونه یاو بل لساعې سره برابر شي یو دی بل سترګو ته وګوري چې یو بل هیڅ کړي او په دې ډول د همکاري احتمال وړک فرزه که په هم دې بیلګه کې پاستا جبا او خندانته سره کافي نه وي حتی باید وشي چې ماشوم ته د انتخاب حق ورکړشي د بوندو تور بٹن او سپینر کوټې دی واغونده یا سپین بٹن او تور کوټې دی واغونده ته ښه کړ چې کومه یवाडी پزړه جوړه وي همغه واغونده کډایشي دلطفن ویل درته سخت او نشي کولای خپل اولادونه ته و وای مګر از نایل یکونځيان نه لري وای کاروي و ګورې چې آیا اولادونه مستصدی امرونو پلیکول ته حدسوي او کنه دلطفن بٹن او کوټې دی واغونده دی باندیز تکرار ان ویم موږ غواړو یو چلن بیا بیا ترسرش چې په عادت بدل شي نو ستراتیژیک استوونه لا یاده mabasi د لوک فنګل د سريزه او مقدمه د چلن لپه کې دوه سرمبسته کوي خود تکرار په هدفمني استاين پوري تنه لایده په همدې ترتیب کله چې ورته ارتیا نوي بی. خو که بیا هم ماشوم همکاري نکوي د مرست دی وران ديز ورته د باندېز راځي قرته خوخه او بوتان په خوکو زبدې بوتواخي وټړم لا کوران دې میچل وبل لوکډاول نن غونه بلې پیلې ز او وسل ده چې کی آرټيای بي ګټور از بادي داش د باندې ز شرط تړم بوتان او کرټي د په دوه دقیقو کې نشي اغستله ستا په همره اېتسمه شم دا کار لشي کوله دا ټول دې یو چاله نن تر سراوي د مخه پیلې زیږي چ تاسو په پاپام کې نیولای او پلیکا ولا شئ او ثابت شويده چې د چلند پیخیدو احتمال بړې پياد بولره لدی ټولو سريز او پيليز څخه په یو دم او یوو وخت کې استفادہ نکې تاسو کولای شئ هایوه د بې لابلو کارونو لپاره وازمایي چې کومه وي اګېسک هانو تردیدمه د ماشومان او د چلند بدلون یا پراختیاله لپاره پر غن وسایل او وزله وغوښته ماګر اکثرا د ویلوې پختنه متره کی لمرې ځینې پلانونه خلک خلوی ټول او راځ وختنه او سپارښتنه کوم خو یوه هم عغیز نه لري یا ځل می ووي زر ځل می ووي پر جبه مې وختون نشه شو یا تکا په هګی چې څه باید وکړي بس ترسره ایکړه معمولا په دات نخوري ستونه تا دا چې څنګه وختونه مې یاد او کلرونه لا کچ ډېر وخت نه کوي او د وختونو او سپارختنو دغه تکرار په غوړم بيدو او وغریدو یا غرګیدو او که دا شی احساس وکړای چې ونه غړم بیګای موسم ما حق څه چې اوس یې کمی ونه کړی کله موري او بلار په توګه واره یې وغړم بیګای او فکر کوی چې اغیس کوي زما مخانه شم نیوله باګر متوجه اوسه لحات څه خډيره غړم بيد او, او غرهګيده ستاسو او د ماشوم اړیکې ژوند منوي او په ود محل کې د نافرمانی او سرغراوی کابل ګرځ دو میڅو ځانلچ تکراروم می. حقختن او اسپارختن معمولا د چلن د پای لمړی مرحله ده خود دې لپاره چې د چلن په دوامدار توګه تکرار شي د چلن لتر سره کېدو ورس تماشم وسته دا راستا ینه د چلند بدلون په بهیر کې حیاتی ارزښت لري دوایمه ډیره ماتره دي نه پختنه داد چې ولې باید په ليزه په د یا هغه ډول استفادهش نه کله ماشوم رزن او سنې طریقې چې تاسو ترې استفاده کوی اغیزناکي او لا پوی له راضی وای اټکیانش ته چې میتودونه بدل کړي په دې ويديو کې خوول شوې تګلارې هغه وخت لپاره دي چې تاسو ورته تا ارتي یا ولرې او فکر وکړی چې ستاسو وسایل تاګلاري اغیزناک نه دي دا وسایل اوز لید تاونه کې چې ستاسو د وسایلو په بختکی کولای شي هغه وخت رګټه وکړی چې ارتیاي احساس وکړي عموما میاندي او کلرونه پختي چې دا ځونګړي وختنه او سپارښتنه باید تر کومه وخت پورې روستای هدف تا د دې چې د ما شومان او چلن او کړوړه داسې یوې مرحله ته ورسیږي چې نور د مورو بلار پر لقسې یو دونه یوشتوالی ته اړتیا و نه لري که په یو مناسب وخت نه بوند کوم چلن پیل شي او هر ځل چې هغه چلن تر سرکېږي ما شوم تحسين او وسټایل شي د وخت په تریدو او تکرار سره په یو مثبت عادت بدليږي چې بیا ستایل نه اوسپاره تنه ته اړتیا نه لري په دې په کا او مشخصه توګه نشو به لایچې دی و خاص چلن یا کار لپارهنده غوفتنی او سپارښتنی باید څومره وخت تکرار کړئ او څومره وخت به ونیسي چې بنسټیز او اغیزه وښند مگر مهم تکید دا دی چې څومره کاولای شئ کړي کار یا حق چلن واستای او ماشوم تشکل هر څومره چې مثبت چلن ډېر تمرین شي او ډېر واستایل شي په موګه چې د تثبیت او ځینېو وخت راکمنې او په خپل سر د بیا تکرارېدو احتمال لریږي کله د وختنې او سپارښتنې په جواب کې ما شو مطلوب او وختل شوی چلن تر سره کوي حتمان یوسته وي کله د وختنې او سپارښتنې پرته چلن او کار تر سره شو دا د مثبت تقوی او پیوړونې لپاره یو عالی او بهترین فرصت ده مثلا کولای شي وای حتی زموږ لویل پرته د کار په خپل وکړ دا د ډیر ستر کار اټکلې د ډول د چالن لاویت او د ځانګړو وختونو او سپارکټر ارتیا ته پام کې دا شیدې و چالن بنسټیزېدل او په خوي بدلېدل لایوي تر درې اونې پورې وخت و می په دې ویډیو کې مطرح شوي وسایل او وځل د لین محل استفادې لپاره دي خو کولای شي ود محل بدلونه رامنځته کړی